دراشو دې ځای کې لاګین چې دې ځای کې ट्रांजिशन ته وراشو اکاونټس لیجر نو ویني دا به ځای فول نیسي ها او اوس د دې نه بعد موږ سره بیا څه دي چې په دې اکاونټس کې نور پکې څه دي جرنال شو لیجر شو ټرایل بیلنس شو ټیک ده اوس پر راځو موږ بیلنس شیټ ته ټیک ده چې بیلنس شیټ موږ سره څنګه وي راځو موږ بیلنس شیټ ته دې ځای کې رائټ په کلیک کو اډ وکړو موږ دې ځای کې فارم بیلنس شیټ ټیک ده دا به زه اډ کوم دا به زه ورکوم څه بیلنس شیټ دا به سنټر سکرین کوم بعد به دا فکس سنگل کوم فایلز څه ورکو SRO management system source code dot works dot financial year और CMB financial year صحیح راځو موږ دې ځای ته بیلنس شیټ ته بیلنس شیټ دا ټول دا بیلنس شیټ دغه ټول را کاپي کړه اکاونټ کنټرول دا واسه کوم دا واسه ټایټل کوم باقي مخکې خو پکې څه نشته داسې دلته هم ټایټل کوم که دا به راشو دې ځای ته دلته وګورئ شته دی نه دی کې خو نشته ټایټل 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 دا به هم ټایټل اوس دې ځای کې موږ سره دی انکم سټیټمنټ ټیک ده کار کوو موږ وځو دې دا میتھډ ورا کاپی کو دی نه بیلنس شیټ د دې نه بغیر نه جوړیږي نو کیدای شي دې څه دا سامان خرڅ کړي چې راغلی دی د ارنینګ هم راغلی ټیک ده څه پته لګي نو دا آپشن به موږ خامخا دې کېږدو لکه چې موږ پاسیبلیټیز ته ګورو ټیک ده نور انکم سټیټمنټ دې جوړول د ضرورت نشته په دې کې داسې خالی بیلنس شیټ ته ضرورت دی داسې ارنینګ همیشه لپاره زیرو وي یې بولي کو ادر ارنینګ ته ټیک ده
دا مو سره شو، دا زمونږه او دې ځای ته به راشو، راکاپي کړه دې ځای نه، دا زمونږ شو سلیکټ اینډ ایکسچینج باندې دا زمونږ تیار شو. دا زمونږ څه شو، دا زمونږ شو بیلنس شیټ. دینه به کاپي راوالې، دا باندې سیټ کوم ما باندې هوم باندې. صحیح ده کنه، دا به زموږ لایبیلیټیز او ټوټل ایسټس او مطلب د NGO چا روانه کړی خو پکې څه انویسټ کړی یا پکې هغه پیسې خو نه راغلي راځي نه سټارټینګ شیخ دی خامخا آنر به څه ناڅه پیسې راوړي داسې خو نشي سټارټ اخیستی کنه. نو قرضې زموږ په خلکو څومره دي دغه هم حساب کتاب دا خو ارګنایزیشن دی، قرضې هم په خلکو خېږي، دغه هم په خلکو خېږي. ټیک ده، ادر ارننګ د دې NGO شته که نشته دی. ټیک ده، خلک وایي چې NGO ته خلک صرف پیسې راوړي او هغه پیسې لګوي. بالکل صحیح خبره، خو د NGO چلولو لپاره په خامخا کېدی وي دا هېڅ ارګنایزیشن وي، ټیک ده، چې د هغې نه به د ارننګ راځي. ټیک ده که نه، لکه فار ایگزامپل تاسو بیل ګیټ والي، بیل ګیټ نن سبا یو ټرست چلوي، کوم ځای نه چلوي؟ د مایکروسافټ یې نه چلوي. ټیک ده، د هغې د ارننګ راځي که نه، نو دغه د ارننګ شو. ټیک ده، دا د آنر ایکویټي شوه. نور شیزونه دا چې کوم دي په دې کې دا سچویشنز دي، نو موږ به ټولو پاسبلیټیز د ګورو، موږ به دې ته نه ګورو چې په NGOs کې موږ سره دا شی شته او دا شی نشته. صحیح ده، نو انشاءالله نیکسټ ټاسک کې به فردر موږ په دې باندې ټرانزیکشن یې لګوو، دې شیزونو ته به ګورو به څنګه موږ مخکې مینیج کوو.